د پیر ابو منصور نوې کارنه مار سر شریکوم په سټډرا سره دا ویډیو وګورئ د دینه پاس تر سره اوسو خبر کوم ویډیو ډیر وګدده ده خو تر اخره پورې به ګورئ او شیر کوئ به لازمی چې دوی ته ورورسی ابو منصور وای چې ما کې یو غلطی تاسو را تر په ګوته کوي نو تا چې دا کوم غلطی کړې ده نو دا د ټولو نه غټه غلطی تا کړې چې ته په یو سړی پسې کور ته ځي او دا هغه ذات چیړي او هغه چې کوم دی ټارګټ کې او خلکو په مخ کې د کلي والو په مخ کې ته شرمې بیا به سره همدغه شان دي کېږي ستا ګریوان ته به خلک لاس درچي او ستا د ګریوان نه به خلک تڼۍ شلی دغه ویډیو تاسو وګورئ د هغې نه پس راځو یو څو خبرې سره کوم خو ویډیو د سره شارټ شارټ پلی کوم خبرې به پې کوو او تر اخرې پورې به را سره ګورئ پسې ویډیو جوړې کړه نو ته خو بیا په عزت باندې نه پوهېږې کنه بیا خو ستا عزت نه شی چې ته زما نه ته زما خاطر نه کړی ته ګوره د شاهد چمچۍ په هر څه باندې دا ټول کا د شاهد په اړه باندې خو ستا د ټولو حقیقتونو ماته معلوم دی وروره مهرباني وکړه چې خولې د تاسو دغه جپړه لږه غونډه کې واورېدله نورې تفصیلي خبرې به هم پې کوو او تفصیلي دغه ویډیو چې کومه دا لس منټه ویډیو ده دا به ورسره پوره شریکومه خو داسې کار شوی دی چې ابو منصور را لګېدلی دی او په عمران پسې تللی دی کور ته ښا کور ته پسې څله تللی دی هغه ورپسې دې له تللی چې ته په ما پسې ریاکشن ویډیوګانې کې او تا به ځان ته موبایل نیولی او ته په ما پسې لګیا خبرې کې نو آیا تا کې به صحیح ځکه په تا پسې خبرې کوي او منصوره ته او عمران ته ته به اوسه پورې شاهد سره ګرځېدلی ښه ټیک ټاک کار هم چلېدو اوس چې کوم دی په مینځ کې ورته غوښه ایږدلې ده او دواړه پرې وران شوي وی هېڅ چارې هم داسې مه کوئ چې بیا درپسې خلک خاندي او یو بل پسې کورونو ته ځئ دا جنگ چې کوم دی دا د سوشل میډیا جنگ دی ذاتی مسلې چې کوم دی د هغه د سوشل میډیا نه بار چیړئ په یو سړی پسې که کور ته ځئ نو کیمره نیغه نیغه مه کوئ که یو سړی پسې چې کوم دی خبرې له ځئ هم کیمره نیغه نیغه مه کوئ ابو منصور وایي چې یاره زه ورپسې تللی وم او ما ورته ګیله کول نو خو صحیح ده ګیله وکړه د پښتو معاشره د پښتو ملک دی کینه ورسره خبرې وکړه کینه مشر ته ولی ګیله وکړه نو ته اوس موبایل دې آن کړی دی او موبایل باندې ته ویډیو کې او تا ته به هغه څه نه وایي او ته وایي چې دا پښتانه نه دي زه ورغلی وم کور ته او دوی په ما باندې ګزارونه وکړل ای خی نو زه هم د چیچلو چې ته ورغلی
او تا غزال چیړې ولته خلکو ته شرمې او ته په کلی کې هغه بی عزتی کې هغه ماحول خلکو ته خې هغه بی ګراوند خلکو ته شوکې نو دای لا تا سره بی ایسب نه دی کړې دای تا سره بی خې انصاف کړو ستای مل مستیا کړې دا کم دین او هغه ټارګټ کو مزو بس کور ته ورزم مزو به بس ویم چې پښتانه دی ماته بلاس نه شیر چولې نه اچرم دا سوچ مکوا ته چې په یو سړی پس کور ته زی نو داغه بی عزتی کې نو خامخا به ته هغه بی عزتی راوړې ځکه چې داغه کلی والے به تر ځامن به ملګری یاران دوستان به څوک دسی وبو نه راوړي چې تاسو ورځو په کور کې اور پس چغې سوري وخه چې روزا او واس ویډیو غانې پس کې کیمرا دی نه غکړي دغلته به زنانه وي دغلته به ډیر خلکو عمران وست هم سره ډیر انصاف کړی دی قسم په خدای زوی مچی بس لاس خپې دی په مات کړی وي او په کټ کې راوړی وي کته وګوري ته په سوشل میډیا ته اوس رالیلې ته سوشل میډیا نه نه خبر هر چا سره لاس اچې که د چا پروموشن هم کېته د هغه بی عزتي کې مسلمان لږ په ځان کې ادب پیدا کړه لږ په ځان کې تمیز او اخلاق پیدا کړه دا ویډیوګانې ستا د کولو دي د خپل تعویزونو سره کار ساته د خپلو سختونو سره کار ساته ستا اوس څه کار دی چې ته رالګېدې ته په عمران پسې کور ته ځې ته ورته چې یاره تا په ما پسې ویډیوګانې کړې دا خو سوشل میډیا ده خلک به په چا پسې ویډیو کوي څوک به په چا پسې ویډیو کوي تا کې به صحیح ځکه بر پسې ویډیو کوي کا اوس پورې یو ځای ګرځېدی ایس هم نه و اوس چې کوم دی نو بیل بیل شوی اوس هم قیسې راغستې یو چغې سورې هم راغستې چې آیا دا څه روان یو دا څه وشولو په ما پسې ته ما ته ثبوت وښایو ثبوت زه تا ته ډول ثبوت ښیمه نه ستا کار څه دی چې ته په ما پسې ځای ته راځې داسې مه کوه یعنې بلې پېرېله چې ته لاړ شي نو په خدای یقین وکړه چې زه عمران ته ویمه چې هلته اوله او بیا ما ته رنګ وکړه بېغیرته چې ته وځې په سړی پسې هلته را دغه کې چې یاره بس دا خو ما سره زیاتی وشو ما ګریوان ته لاس واچو مونږ ګیلې له راغلی ته ګیلې له تلې وې ګیله به دې په جرګې به دې ځان سره څوک بوتلې وې ناست به وې د هغه د کلي نه ویله او په بل ځای کې ناست وې خپل ځای ته به دې راغوښتی وې چې تا ورته ګیله کوله ډرامې هم شروع کړې دي مړه پراډ او دوکې هم شروع کړې خلک هم پسې کېدي او تاسو پسې کوي ملک چېرته روان دی او تاسو چېرته روان وئ ټول عمر بس تاسو دغه دوکې او دغه پراډونه او دغه مسالې بس مونږ به هغې کې لګیا یو په هغې باندې به خبرې اترې کوو که دا عمرانه چیز ښه ړه ښکته پورته نه کړي زمونږ ټول پښتانه تا سره دي تاسو چې کوم دی لګیا وئ ښه کار کوئ معیاري کار کوئ خو زه ګیله په تا نه په دغه یو خبره کومه زه تا نه ګیله دغه یو خبره باندې کومه چې عمرانه ته د دې منصور له به ورتللې او منصور سره به ناستې ویډیوګانې به دې کولې نن ستا عزت ته پکې لاس واچول شو نو زه تا ته دغه سوال کوم دغه مینت کوم چې دغه خلکو سره مه ګرځه چې ته بیا سبا ستومانې دا ویډیو د سره دونه شیر کړي چې دغه خبیثه انسان ته او ده ته پته ولګي چې آیا د عمران وروڼه شته دی عمران په حقه دی په سچه باندې دی او په تا پسې ویډیو کوي زه په ورځې خلک په لسو زرو خلکو پسې ویډیوګانې کوي او خلک بوی چې یاره دا په ما پسې ویډیو کوي تا کې بس صحیح ځکه در پسې ویډیو کوي کنه نن نه پاس در پسې زم ویډیو کومه تا کې کښې غلطی نه وي کنه ته به وګورې چې زه په تا پسې ویډیو کوم او که نه کومه دې پسې مه ده چې یو سړی په تا پسې ویډیو وکړي بس ته ماته وایي چې بس یاره زه په تا پسې ځکه رالم چې ستاسو ثبوتونه شته ثبوتونه ورسره یي هغې په ویډیو کښې شو کوي ځکه تا ته وایي ته په هغه پسې ویډیوګانې نه کوې چې ځانه بس درک ساس کړي هېڅ پهم نه ویمه نو خفه شي ځینې وخت کښې سړی خفه شي چې عمل دا حالات کوم خو روان دي مړه تاسو کوم ډرامو ته ناستې وایي زه ورته ریئل نه شم ویلی دا پراډ دی پراډ دوکه ده دوکه صرف د خپل ویوز دپاره خپل پیج دپاره لګیا دي